زما وطن دې په ما ګران دې نور یې مورانوي زما ذکر دې زما ځان دې نور یې مورانوي زما ذکر دې زما ځان دې نور یې مورانوي زما وطن دې ما تخکاری د جنت پشانتا دارت پری خیخ پل بابا د امانت پشانتا. السلام علیکم دوستانو، ټول ستړي مه شئ. زه پوهېږم د افغانستان وضعیت زښته زیات خراب دی، هوا یخه شوې ده او لږ لږ واوره هم شوې ده. شاید تاسو په دې شاوخوا کې وګورئ چې واوره هم اورېدلې ده. تېر هفته مې یوه ویډیو کړې وه، الله شاهد دی چې د زړه د درده مې کړې وه، په دې هموطنانو باندې مې زړه دردېدلی و. خو زه په دې نه پوهېږم چې الله تعالی په دې دنیا کې څومره مخلص انسانان پیدا کړي دي. زښته زیات مخلص انسانان شته. هغه تېره ورځ یو ځای کې میلمه وم، بیا مې یوه تجار سره خبرې کړې چې موږ غواړو حداقل 100 نفرو کورنیو ته کومک وکړو. خو بس الله تعالی ډېرو خلکو ته ډېر غټ غټ زړونه ورکړي او ده وویل چې د دغو 100 نفرو کومک زه پرې وځای کړم، چې الحمدلله همداسې وشول. نه یوازې په کابل کې دا توزیر لرو، تصمیم لرو چې په بیلې بیلې ولایتونو کې دغه کومکونه وکړو. د تاسو نه مه هیله دا ده چې راځئ په دغه مقدس کاروان کې له موږ سره ملګري شئ. دغه هر یو چې تاسو ګورئ په دې وطن کې دومره درد لیدلی دی، دومره کړېدلي دي چې یوازې الله پوهېږي. پیغلې پیغلې خورانې کونډې شوي دي. شاید داسې بابا وګورئ چې د دوی به اولادونه ټول شهید شوي. په دې وطن به ولې د سړي زړه نه دردېږي؟ ولې به د سړي زړه تیکه تیکه نه کېږي؟ السلام علیکم. خدای دې ته مړی ده که خیر چې ډېر وضعیت مې خراب دی، ډېر ژوبله یم. یو خبر ویل را د غاړې دی. یتیمان لرې؟ په دې وطن کې چې هر څوک ګورې دردېدلي دي. دا حاجي صاحب هم فکر کوم مریض یې حاجي صاحب محترم؟ ستړی مه شې. ښه صحت ښه ده؟ په کور کې داسې څوک د کار نه لرې؟ نه الله خو شته ده. والله سبحان ولې سترګې اوښکې ګډې دي وطن باندې د زړه؟ سره خبرې وکړې ما په سترګو کې اوښکې. سبحان الله، د ما په خبرو دې په سترګو کې اوښکې. افغانستان باندې د زړه دردېږي؟ ولې نه څومره؟ تر آخره اندازې. یو زحمت درکړم، یو راولټېږه ځکه سترګې دې اوښکې ډک شي، ما ته یوه غېږه راکړه. زما وطن دې په ما ګران دې نور یې مورانوي. حاجي صاحب په سترګو کې اوښکې راګډې شولې. ده ویل چې د تا خبرو ته مې ژړا راغله. ولې به سړی ونه دردېږي؟ په دې وطن به ولې د چا زړه نه بدېږي؟ دا وطن تر دې حده دردېدلی دی چې یوازې الله ته معلومه ده. ذکر دې زما ځان دې نور یې مورانوي زما ذکر دې. شکر دی. پلار دی نشته، مړ شوی؟ په کور کې بیا څوک کار کوه؟ زه ته څه کار کوې؟ کراچۍ ډکې د دنګو قامتونو آدرې دې زمون دا مې د هر شهید ارمان د نور یې مورانوي دا مې د هر شهید ارمان د نور یې مورانوي زما. زه نه پوهېږم د دې وطن نه د چا نه د خوشحالۍ خبرې واورو. ګل غوندې ورور ګوره پلار یې یتیم شوی او دی ژاړي. ولې اجان؟ نه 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 ولې خفه شولې؟ ها څنګه خفه نه شم که داسې حالات په دې افغانستان کې نه وي؟ ولې به دا خوند راځي دلته به ناست وي؟ ولې به دا سیاست راځي؟ زه به ولې راځم؟ بل ځینې ورور به ولې راځي؟ خو وینې چې د ګرده زخمیان دي، شهیدان شوله، زخمیان شوه، بندیان شوه، ورک شوه. دا ځکه درته ناست یم دا اوس. که څنګه دې په خدای ما سار و تا ته ومالې زه ځم یا دې مدرف ته ته لاړ شه بابا حق دی. زما زخمونه دا اوس هم درد کوي. د ګران جویستونې کې هم د غان خطې نارام درته ګویا مشکل عرفان د نور یې مورانوي. زه نه پوهېږم، قسم چې سړی زښته زیات ودردېږي. الله شاهد دی چې نور د خبرو توان را پکې نشته دی. او زه فکر کوم خبره به همدلته بس کړو. هره خور چې ګورې دردېدلې ده، هر پلار چې ګورې دردېدلی دی. ولې به په دې وطن د چا زړه نه بدېږي؟ ولې به مو زړه تیکه تیکه نه پکېږي؟ دا وطن مې تر دغه حده پورې ودردېدو. ګل غوندې ځوان دی، ښایي قطه ده
او په داسې یو حالت سره ورسېدو. حاجي صاحب ستړی مه شي، خوب هستی؟ شکر پای سر چی قطع شده؟ یا سر ماین شده اوی به دا د دې وطن د جنگ آثار واړه واړه یتیمان ناست دي. د هر یو چې ګورې زه د ژړا غږ اورم، هر یو په دې وطن باندې زړه دردېږي. دا وطن دومره ودردېدلو چې یوازې الله ته معلوم دي. ګل غوندې ځوانان دي. وخت مې څو ځوانانو سره خبرې وکړې چې نه مور لرم نه پلار لرم. دا د وطن حالت الله تعالی دې په دې وطن غیبي رحم وکړي. نو بیا هم د تاسو ټولو دوستانو څخه مې هیله دا ده چې راځئ په دې سپېڅلي کاروان کې له موږ سره ملګري شئ. راځئ دا هموطنان هم یوازې مه پرېږدئ. الله شاید دی چې دا دومره دردېدلي دي، دومره کړېدلي دي، یعنې قسم کم په د خبرو شماره پکې نشته. د یوې خوا نه سړی خوشحاله شي چې الحمدلله داسې مخلص دوستان شته دي چې په دې کاروان کې موږ سره دي. نو ته خدای د دې مور ژړا به زه چېرته واورم؟ دغه سپین ږیري بابا د ژړا غږ به د ما هېر شي. الله شاید چې شپې ماته خوب نه وي راغلی. د تاسو ټولو څخه مې هیله دا ده بل ورته به ځو انشاءالله په نورو بېلې بېلې ولایتونو کې به کومک کوو. راځئ د دې وطن دپاره یو ځای کار وکړو. زما ذکر د زما ځان د نور یې مورانوي، هر ځای په وینو باندې رنګ رنګ سرې درې د زمون دوستانو د ده پلار فکر کوم په حق رسېدلی دی که نه؟ مور او پلار او د 15 دي ماته په خدای ته هیله ده او تر اوسه پورې چې هر دولت راغلی لاندې قرنطینه ډوډۍ چې ویښه چې و بس چې و غیر چې خدای پوښتنه کړې تا دې موږ پوښتنه کړې ده. الله کړې ده. الله کړې ده بیا تا کړې ده. موږ پوښتنه تر اوسه پورې چا نه ده کړې، نه چا یو سره یو خرد شی سره کومک نه دي کړي. غیر تا پوښتنه کړې ولا الله پاک مهربانه شوی بیا سبحان الله. دوی څومره داسې مریضان دي؟ دوی 15 واړه واړه راته پاتې دي. یعنې 15 نفره زه په کور کې یم. کار ته نه تک؟ هو کار ته نه زه کوم، بس بل کارګر نشته. او بس خدای په غیرت راکړی په خپلو مټو په زور مې دغه ایمان ساتلي او الله تعالی به دا بدې ورځې تېرې کړي. دوستانو دا زما د وطن حال دی. دلته چې هر څوک ګوري دردېدلي دي. الله شاید دی چې خبرو شماره پکې نشته. ښه دی چې خدای پاماني واخلو. او د تاسو نه مې هیله دا ده چې راځئ په دې کاروان کې له موږ سره ملګري شئ. په دې وټساپ شمېره راسره اړیکه ونیسئ. زړه م دی چې په بېلې بېلې ولایتونو کې د تاسو امانتي تر مستحق انسانانو پورې ورسوو. او په دې غمځپلو شونډو مسکا ولاکه بیخي وي، خو زه به ووایم مسکا دې پر موږ حق ده وطنداره. تر بیا پورې چې تاسو په چوپړ کې ازارېږم په لوی الله مو سپارو. خیر دی که کور مې پکې وران د نور یې مورانوي، زما وطن دی په ما ګران د نور یې مورانوي.